بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو زم زم مرود بنری پروگرام د مسافر او استونزی تاسو په درځي هر هفته پروگرام د مسافر استونزی کې زمو کوښش دی چې په یو ای کې یا په پر غالف کې چېسه حل زلی غستاڅه پخواني رورو خو کله نا کله مخبل درنه میلمانه چې دغه ته هم بل نن ورکو کدون کو سبا د و مچې خیبر پختونخوا خاورې چې دغه ډېر زرخي زاغه په صدغه باندې تاسو باندې څنګه زرخي تاسو باندې صرف چګندر او غنیکې دغنه په چکم ټیلنٹډ خلک دی خاور منګل راکړي خیبر پهتون وا هغه کې کتا سو ګوره لوبغاړي ګوره نوم ډېر زیات کتا سو سندرغاړي ګوره هغه چې هغه په ورډ لیول دغه مقابله غمد د زیدي شاعران چکم خوش شاعران دي قومي شاعران دي نو د زمکه دغه خاوري خیبر پتونخوا خپل ملک لا ډیر ښه شاعران مرکړي ډیر ښه هنرمندان مرکړي دي په هر لحاظ سر زکه زک زوی مت د خیبر پتونخوا خوره چې دا د ډیره زرخیزه ده بیا بعض زمنګ داسیا علاقې دي چې پاږې کې ډیر لو اتلان پاتې شویلې زمنګ د خیبر پتونخوا یاسما نوهار زله یا کې اکوړه خټک ا چې خوشحال خان بابا د اخوی علاقه ده د پښتنو د د دا یو داس ستر شخصیت یغه په بین الاقوامي ست باندې د خوشحال بابا نوم د اخوی خاوري یو زلمي نن زموږ سره په پروګرام کې مل مده او یو داس شاعر چې هميشه د اولس خبره کوي د خپل قوم خبره کوي د خپل خاوري خبره کوي شاعران ډیر وي خو شاعری چې دا هغه مختلفه باس خلق چی هغه آ, کوشش دکې چې غا لیک وکين واغه د خپل خاورې د خپل ولست لپاره د خپل ملک لپاره د پښتنو د بيداری لپاره نن زمو سره یو زلمې چې غ په وزټ راغلي د دبي ته واغه تمن بلنه ور کړيده په خپل پروګرام کې ډېر خوشاله دي دی او ډېر خلک او سره زمو پښتانه ورونو سره ډیره زیاته مينم کوي او وجه دادا چې د دا دا کم نمایندګي کینو د ولست کې د پښتنو ولست کې د لارو د برکې امام منذر صاحب زمو سره په پروگرام کې ململه امام منذر صاحب په خیر علي خير تاسوع السلام علیکم السلام علیکم منوالو ډیره مننه چې خبر میډیا لیست ټلویزیون وبستاسو ټول ملګرو پورا ټیم ډیره زياته مننه کوم چې زو په وزټ راغله ما خپل ملګرو ته خپل مسافر ته خو بیا ما دا یو خواهش او تمنا و چې زو په د خپل په د پښتو په د چینل کې او د خبر دی ټلویزیون کې کی خامخا کېنما او شامل شمه او خپل مسافر سره خپل مینان سره سره مخ په مخ شمنو 132000 مننه جزمه مدو کوم دلته مروښ دیره مننه امام منظر دا تاسو حق ته ځکه چې شاعران چې دین او د هغه وای چې د قام سترګي دی کله د شاعرانو لیک ختم شو د دې شاری ختم شو ان زمنګ زالمي کول نه مخ پهلم ورنی جب په مزه مزه یریږي بالکل صحیح نو درته وای چې ا کړه خټک ډیر مشوره علاقه ده او مطلب پا پا دا دی چې میواز په خیبر پښتون او پاکستان نه چې په ټول دنیا کې نه علاقه ده درته وای چې په دایي خاص بیا کني ستاسو کمي وي دي زمرت بناری سب اکړه خټک ن بیا مونګه تقریبا یو 50 کیلومتر جنوب طرف ته چې کوم غر رزي ها ها اج چرته خوشال بابا مزار دی <تصفح> نو مونږ اغل ته پروت یو زم ما د کلینوم پکې بیا د چشمه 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 او دا چې چشمه چې اباره د نن د د خوشال بابا او مشر ورو جمال بابا چې اکثره وبشت خلک په فقیر به په پېجني نه د هغه پنوم عباره ده نو موږ د هغه نوسی هم یو او د هغه علاقه هم د کلي هم د استوګن هم دا هډه راخه خبره شو زکه چې د هغه علاقه حواله سره ب چشمه زکه چې چشمه پکې زیاتی دي او کنه اسیده نه ده بس په خونو مشران مو وی چې ادلتک په چشمه وی اه خو خدای سي وخر غړ د دي چې هغه کومه قدرتې خو لا چې وکم خایس زمو د کلیو هغه ته خلک لګې دی دی غون نی بوتي ځنګل نه والی <سؤال> نو غچش می خو په خاتم دی چونکه نو میغه ده مشهور په چشمو باندې دی چشمای خدا غټه خبره ده خوشاله چې مطلب د خوشال بابا مزار الته دی بالکل او بل. مطلب د چې دغه تخب ډیر خلک هم راضي دا د مزار د ټ ډیر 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 خلک راضي نو لګراته په دې شروغ شاعری طرف ته برازو زکه چې غتون کې ګوري په ټلويجن کې نو په انتظار بهي خو زه ماته دغه زمون د پښتنو یو داسې رهبر او داسې پاتلانو کې چې هغه زم ملک پغه په دغه مزار په دغه علاقه دغه سپیشلټي باندې خبرو کوي نو اوس ډیر خي یاره جی زته یو خبرو کوم اکوړی ته الله پاک د خاصیت ورکړه دي چې د دې ته یو وخت کې منی پارلیمنت وي منی پارلیمنت مطلب د وړو کې پارلیمنت درته که اجمل حټوک ونه ساړه دلته کې دي خوشحال بابا باندې هستي دلته کې مولانا شیر علی شاه صاحب باندې هستي مولانا عبدالحق صاحب باندې مولانا سالم الحق سے بوندیا خدای دیوبخی دغه کومردی پکې وفاد شوی دی یا حمید الحق سے بوندیا یا جنامت خټک سے بوندې نو دا مینی پارلیمانټور سیاست په پا نظر چکو مونګورو او کو دی ادب په نظر ګورو نو د خوشال بابا ګورای جیاج ملخټکو ګورای دا سه د اغلته کې زمونږ یو جمال پختو د بی جرګدہ پاګې کې زمما شاګردان دی سوېل ننګیال نسیلا صرف اکبر خیل سے بو عثمان تاثیر خاکسر سے بو حیدومت سے بو طارق تاثیر سے شمشادری شمشاد سے یا مونګ نو مطلب در چې دا, دا الله پاک یو خاصیت ور کړی دی وریتہ چدا په اړه شوبکی مزرخی زدا او, بیاب دا دا. او تا تا بیا د ادب کې خو دې ازرخی زدا او هغه خوشحال تاریخ وبټول دنیا ته پاتوي خو منه لښوی یو جرنل هم وو جنگجو هم وو انا او یو لیکوال او خوشعیر هم وو ډاکټر او طبيب او حکیم هم وو نو مطلب چې مونږ په دې خوش قسمتایو مونږ با کوړی کې پیدا شوه بالکل دې رمضان اجی او بیا تاسو دا اجمل بابا خبرو کړه ها جی آو. نو دا اجمل بابا شعری اغا خو زبداسوی مچي غنی خان بابا او اجمل بابا نو دا اجمل بابا دا چې له د هم په دغه ایریا کې د دوی چې قبر دی یا بالکل بالکل علاقه خو یا واده کنه علاقه یو ده بالکل جی اقوڑا خټک چې چرته کې موږ پاتې کیو بالکل چې کوم جی ټی روټ تیر شوی دی پندای په خبر نږدې پغړ دې پغړ په کوڑی کې دغه مزار دی اجمل خټک بابا مزار دی بالکل چې خارجي او سرګندې خدای راته وای چې لائبریری لکه د خوشحال بابا یاد اجمل بابا ډېر ستر مشران تیروتي دغه لکې سره تعلق ساتي متاسخ خپل د ټولني ذکر وکړو خو دا سه لایبریری چې د کتابونه پراتی یو ظلمي اغستډی کی او د تاریخ خبري د پښتون او دغه تلانو د مرانی خبريږي شته دي لایبریری زموږ په اکوړه خټک کی د خوشال خان خټک لایبریری نن تقریبا 100 25 سال marked وړه شویده او غشتہ غیته با قاعده ده لکان راضی ستوډنټان راضی کینی ستډی کوي پخپلږي ها اجشتره جی او د غششتہ ډیر ښه ها تاسو را لای په وزټ باندې جی زمون د ملک حالت ورته د دنیا ته پړوان دي الله دې رحم, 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 رحم او الله دې رحم او الله دې داسي قدرت دې داسې زمون مدد وکړي چې د حالت ښه یو الله دې وکړي د سوه د ورزې د رې ورځې مخکې دا به رانه شنو د دې مسافر یو دوا د دې موته دلته دی راځي او بالکل راځي نو پاه کې دا و بده د کټونو پوري ولاړې او قتل میږي او کنه بالکل نو زمونږ د دې مسافر د دې مشکلاتو نه تخلق نه خبر جی بالکل چیرې موږ دلته ژوند څنګه تیرو جی جی تاسو به قتل غوي چې په مسافر مزړه ناسو وسمه پسوځي دي پټن مسافر شمه تاسو په خپل ولیدل چې دې سحر د مانسنہ بعد اوځي مزدوره لا او مسخوتن راځي او په وطن کې زمون خلق د دینه داسه تم لري چې لکه تاسو به چې دا درهمونه پدي ونه کېږي صرف شیندل وړي داسه عربو له اول وړي نو د دې هر کو پدي جونبا په دې ستړي جونبا سوای زمرد بن ریسیب د خو تاسو بالکل ډېر ښه خبر او کاغز ته بن بکلی کیوم نه ما بمه وی چیرې د س کميګې کوم ته یو یو د 300 ډالر درهم راولې کميګي خو چې زراغلمانه تاسو یقین کوی دومره مزړه خپه شو دومره زړه چې په دې پختون پشه د مشکلات ګرځي که څنګه چل دی په وطن کې هم در په درد دی او به دل ترغلل وسکند پر راغلل راحت پر راغلل دل دوم دا سپاتکلیف کې د چیتاس یو کې نو کوي چې هچا خو پرانا ده د هچا خو پرانا ده د هچ رټای پرانا ده رټښتا اغه اغه سره ټایم چې چوکريښتا ااو نو تاسو یو کې نو کوي ډیر خپښه ما په خاص کر په پښتون باندې دلته موقته دلته ډیر زیات پازاب دینه زه به خپل منواله تخپل او پښتون ته ویم چې کوم په وطن کې چې مهربانيو کوي دمرغت خد ډیمانډونه فرمایشونه مګوي د خپل ضمانو بچونه د اولادنا تاسو راشه تاسو وګورئ چې د پکو مو سختو کې دی خپل ټول زوانی ډېر اگزارت ورک دا شګي ګلکړي دي نن چې موږ د بلډینګو نو پلازي بنو تاسو یقین کوئ چې 80% د مونږه پختو نو ویني نو پد نو ویني ډېر غټ مهارت کړی دی نو زویم چې بس ناکام پکار اگر زه خلکو لپاره کار دی چې تاسو ناکام کوی زه کوي دا غریبانه وطن نه لري یو خبر کوم چې ډیمانډونه د چکم د کوېدې निजामو د کوم رواج راغړل دي په دندو کې نه دا ډیمانډونه مېربانیو کې دي ځوانانو نه مکه وایي چې کورنه بجوړه وایي او کالی بجوړه وایي او پیسوانونو نه بجوړه وایي تاسو نه خبر ډېر په سخته کیدی ډېر په سخته کیدی دغه رواجونه په دې وجه ختم شي نو ډېر به خای او ډېر یو سکون به ملو شي پښتنو ته زکه چې تاسو ګورې کنه چې راغلی دي د خلک نه د ماته پوسو کوم ديره کو زه ګرځدم 50% نوجوانان داسې دي چې هغه یې چیرمو وعده کوم مونږ نه کور نوګشت دي مونږ نه کالې وګشتل ان بس کوم ها دي په راغلیو امرزم یو ویډیو کړه سورس تاسو خبره کټ کیږي نو د نکاح په وخت کې د ټریکټر ډیماند ته کړو ها نا ټریکټر چې په جها جهیش کې بتاسو ټریکټر هم را کوي ها نا زه زبدا زمنګ د رواجن نو بسنو دا تاسو سې خبره وکړه دا سې زلم آسان شو په اسلامي طریقه باندې شي ارصحاب او خلکو ته به ما سن شي او اسلامي طریقه مده مسافر سره بم له خو شي ګره او د دین علاوه د حوزه زمنګ داسې دي چې مشکلات د دې د پښتنو په معاشره کې لاله دي خپل طرف ته بوزي سامان دي کی هو داسې بریک له بزم د بریک نه بعد راځه دا چې زمنګ د حکومت هم څه ذمہاري جوړيږي چېرې لکه موږ پیسې لګو ملک ته که په قانوني طریقے شي که په هر طریقے روانه همل تا ده بالکل چې دوی وته ويرې مټنسز او کومه زری موبادله روانه ده په ملکي کارچا تاسو خپل لا کو غره کوړه هټک چرته خ کورونه جوړ شوی چې چرته خ پلازي جوړ شوی دکانونو پای کې بد دي مزدوري لازم شو نو کوم مطلب ده دمره ملک ته फायदा روانه ده نو زمګ د ګورمنټم چیرې دایته لک سہوليات ورکي لکه یو موبایل چورین هغه ال تکي د ایرپورټ نه چوزنه بنشي بنشي کنه نو په دې به خبره کو چې یاره زموږ د حکومت هم سزیماری جوړيږي چېر جو د مسافر خیال او ساتي خو وخت شو د بریک منوالو یو لند نشان د میله زو امام محمدرساب زمو سره ناستې د رخصته خبري د مسافر د زله خبري کوي او د ولند نشان د مینا وروستو ځمینه والو یو ځل بیا هر کله وی مو پروگرام د مسافر رستن زتا صبره د خیبر میډل ایست ټلویزیون د دبي استودیو نا امام ممزر صاحب زمو سره ناستی او ډیر ښه شاعر د زده ومه چې یواز د خیبر پختونخانه د ټولي نړی د پختنو نمائندګی چې زمو سره ناسته امام ممزر صاحب تاسو ته د دمن مخ کې ਵਿਚاره د مسافر چکم د مشکلات د خودي الله دی, دی حل کې خو زمنګ د ریاست تم مسواري جوړیږي چېرې دایته سه سہوليات را کول زکه کمن دا رونه لګي پي سي ګټيو ک ډیره خوب خپل مل تروانی په هر چینل چيزي هزي خپل مل تا نو څه غنه بالکل تاسو ډیره خسته خبر اوګه زمرد بنري سه به چې د دې زائد سمره د مزدور طبقه دا یا د دې زائد کوم پیسې دا که ازو پاکستان ته ازو ملک ته فائدہ خو ملک ته کنه خو بیا تاسو وګورئ چې د سر کوم رویه په غیر پټونکو کېږي د مزدورانو سره لکه دا تاسو چې خبرو کدلته یو موبایل یو سړی نشي وړي چې ال تلاشي بنشي بنشي خو بیا تاسو وګورئ چې د سر دغه بېكونو سره یا بېكونو کې هغه تلاشانه په کوم اندازه خلی یاغه کماغه رپورت کې کوم دیسره غوړوي استعمالي کې نه نو کم سه کم زوېما چې زمونږه سټیبیليټي کې زمونږه پاکستان زمونږه وطن پر سټیبیليټي کې دایمه په خړ ډېر غټای سره ډېر غټای سره نو پکار دره چې حکومت داسې پروګرامونه داسې فلای پروګرامونو د دې مزدوران او تا د لیبر ته د مسافر او ته جوړ کی چې کم سه کم د ایت سنا سه اساني خو په ايرپورت کې ورسي کنه یو یو شیخ خدای سره وړي چې هغه خو یې قابلیت استعمال ویل تا کنه دم رخه کول شي کنه موږ غټ ډیمانډ نه کوو زه خير دي چونکه غټ د غټ حقدار دي غټ ډیمانډ موږ کوو هو کم سه کم 100 د مزدوران دم پکاره چې د ایت خلکو معنی مطلب چې د آنا جانا د تګ را تک ځان سره وړل وړل د خلک بېلکل اویلیبل یو پاره تر پرټو سره پرټو سره سم خپل خبرې خبره نه کوي جز په خپل راغلم جزو ما چې زه د پاکستان د ایرپورت نه یا لا مړې توبوي چې په کومه لار شوم چې په دغه لار نه شوم صحیح خبر دا حالات دي نو سپدا څوک چې مونږ ته کاوم رااله او کاوه چې نو د سره د مرې صفاش نو کې بیا سم مطلب د وړواړې کار سره سبا دا سې زمونږ د کتون کوته د کټګوري چې ما ممزر ناشته خیبر میډلست کیا سوي نن بیا خو پیګم نه کنه مشور س داسې او تاسو د دې وخت روان دي کوی ما په ګوري پر پاکستان کې پښتونخوا کې ما په ملګری ګوري او ډېر ملګري دي نو یو څو نومونه واخلم واخلم بالکل جی جاوير شاهين صاحب د پسوات کې سلمان برټه پسوات کې شمشاد علي شمشاد صاحب طارق تاثیر صاحب عثمان تاثیر صاحب عبد خان دلته په دبي کې ژوند کوي شアフهت دبي کې ژوند کوي صدام شارجه کې نظام او خان او مجاهد خطر صاحب نو منیر صاحب جی او کلام ته براشه زوې مچ روان دي کوي د ډيره بخ خبره ټيټه جی ډيره مننه دي دټول تهبدا کلام ډالای کما چې د تریخ مازی کیسیم کچاو کړم کوونکړم د تریخ د تریخ مازی کیسیم کچاو کړم کوونکړم مونږ نه یو جنازې کچاو کړم کوونکړم وای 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 او لیلا ته فرزې نه ستان منزل پمغ لازم دی لیلا ته فرزې نه ستان منزل پمغ لازم دی او زه فرزه کفایم کچاو کړم کوونکړم وای زما خو نه لیکوال شته نه خالق شته بینوائم د بل دخلی ټپاین کچاو کړم کو نکړم او که پӯش سوک پما نو گنی کومې نه ان براکړی که پӯش سوک پما نو گنی کومې نه ان براکړی به وخت ترجمه یم کچاو کړم کو نکړم دا نه مننه جی او جانانه خدو کړل چې تاسو ته میرا نغلی حج نه ایمه عمرایم کچاو کړم کو نکړم ډیر ډیر دا نه مننه جی دا نه مننه او کمرم غنا مې نشتا کجوندیم خون مې نشتا کمرم غنا مې نشتا کجوندیم خون مې نشتا به ګټ تجربه يم کچاوکړم کو نکړم او جنت چې پکې نیوی نپې رب راضی کې دې شی لا هغه سې سجدایم او سلګي و هي زماده وطن پیغ لمت وای ما پریک د زس پیرایم کچاوکړم کو نکړم او زیارت نه يم چخا مخه سلام تر سوکراشی بس هسته تماشه يم کچاو کونه کړم اپما د چموراد نه حاصلېږي نه حاصل شو به وخت وظیفېم کچاو کړم کو نکړم من زه را د قابلیت د جنگ کې سيم نر وږیږم خو څ سره فیصله يم کچاو کړم ډیره مننه ډیره ډیره نو دا کاوه مته سوخله او بیا به دا سګو چې شاعرو تاسو کوی د ډیر وخت نه نورم دې ټول زمنګ د لپاره قابل قدر د قابل احترام دي شاعرانو ډه او بعض د سندري ک تاسو د پختو موسیقي او ري نوخر د زمنګ د کلټوري سم د بده خبره نه ده خو زه مچيره دي شاعرانو چې کم هنرمندانو تورکې نو چې اغه داسی شاعري چې هغه د کورنې سرسړې به شریکه سر اورېدل شي او یا دا غيص مقصد می او بیا تا هنر مندان ولمدا په کا د چ دي په خپل لم لګ انتخاب کوله دا شاعری کتل هر یو نري کارت کوله دا د سوي تاس دا خبره تا سوق اعظم رض بن ريسبه دا خرزه په هرو اپروګرام کې دا خبره حکومت چې خودی ته غوري پښتنو د سپګډو وړو سرګي د سدي دمر فحاشي دمر عیاشي یعنی شاعرم کمرشل شو او ګلوکارم کمرشل شو بې سي غټي هر سړې 11 تا سو غوري په دې سوشل میډیا باندې د پښتنو د ځان سره جوړکړې د کنزلیو بلتا یو بلتا د سپورت ستغې دی یو بلتا د مور خو داس یو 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 دغه ته خبره بوتلې چې زن شملې زف په خوله شاعری کومه سو کوئی تا کافریه سو کوئی تا نه پويږي تا يا تا دا کیسا نه پويږي ما په شاراي باندې سو او په هغه شاراي پويږي چې په کوم کې دغه ګلو او بلبل او زلف شندي په ديكه لك پويږي کنه او بیا هغه ګلو بلبل کې تا سو غري دي هغه يغه معیار دمر لاندې را پریوتل چې هغه ز مور او خور سره په کور کې هغه سندري هغه لوبي نشم اوريدي ٹھیک ده متا يوه ریکوست واه سره مکړه د ز بیا کومه دي خپل پښتنو لیکوالانو ته شاعرانو ته چیر د پیسي خو الله پاک هر شي کې الله برکاي خو کدا پیسي مونکي ته لاپک په عزت کرا کی نو څنګه بخوي او زه يم چې اول شی چې کوم دی د عزت ته او وړ پښتون یو مقام دا څه او چې تاریخ یو دی او یو میدان او یو سنگر او یو مرچو او هغه مونږ دی حال تر اړویوته چې نن مونږه هغه هغه مونږه سندرې چې کوم دی هغه ټپی چې کوم دی هغه هم دا سره اړویته لکه څنګه چې مونږ بریوتی او د بل دي خندا یو نو دا بزیو ریکوست کوم د خپل لیک ولانو ته چې برا مهرباني عزت او ګټي دولت پرې دی چې کله عزت تاسو لا ستراشي تولط بلابا خپل د دکی خدا سی وکي او بل دي دي, دي سندرغړ ته هم مې مچ کم سه کم ان ته خاپ خودم رکتوي چ ګو ری چ یره داشي د مکه لټلو دی ما د امبانه مور د خور د اوریدو دی په کور کې د اوریدو دی ک نه دی نو بس اورب نلسب اصل خبره دا راشي خلکو ته کومارشل جوړ کړه د تجارت دغه کو او مطلب دا دی چې د منافع د پاره د کار د پاره خلکو په حیا ورزول دي بالکل بالکل د شاعر لیک زمنګ د اولس زلمې کل شیا زمنګ اولس تدې د پرمختګ د پاره د دې لیک سکولې شیاني یو ټیک شله عام شاعری د خوزم چې زمنګ په خلکو کې شعور د پوهې د پاره زمنګ اغه د پر د شاعر لیک سکولې اغه د پر د خبره د کنه جهره جه اغه شاعر چې اغه حالات سره لري اه ینه چې سبا سهار دی چې هغه هغه کلمبن کی ځانته بل سبا سدي چې هغه غې سره لړشي نو چې حالات په یو ډګر زی او لیکوال په بل ډګر زی بالکل. دا قام به غرق وي زویم چې هر هغه شاعر چې هغه حالات سره لړشي نو د هغه نه به یو بل نوجوان یو بل زلمې هغه شعور باسیل کی کنا مونږ چرې هم د یو ډګر نیول دي د یو لارم نیول دي چې لاکه څه کیږي یا که به کیږي خو صاحب خپل ګول او بلبل او یارو جنان دا به لیکم نو بالکل نکیږي هرغه شاعر به کامیابی چې هغه د وخت مطابق د حالات مطابق خپل شاعري وکي قام تشور ورکی او هرغه شاعر چې هغه کې درد بی د خاورې د وطن هغه به مخ کی زیابه افاکی شاعري کوي غنی نو دا د اما شاعري کوم دلا دوه نمبر شاعري د خار سره کولې شي د نه شورا سلیږي او نه په کسب وکستا بالکل صحیح خبره خلاصته حالات سره به شاعر زینو ارغه شو او ورنس بخورای فره ای بالکل زکه چې د هر سړي یو زمواري ده زداوی مکاغه د سکول ټیچر دی د دم یو زمواري د کام پر غېدو کې شاعر دی د خپل لیک په ذریعہ د خپل چکم دی نظم لکی چې سم دی لکی او پاغه کې یو پیغام د خپل ولست پاري د خپل خاورې د پاري نو دا د هر یو سړي زمواري جوړو کی چر موږ به د خپل دغه کو دا خاص کر بعده پختون لسه د هوک مچره کم نکسانات روان دي چې چرته خدايه دي نکه خوچه دماغ کیګن په خیبر پختون ښا کیګي کی. مطلب ز بار بعده با مچ د پولیس لائن صرف په د خیبر پختون ښا کی دي په دغه سوبو کې نشته اغم سمورونه دي اه وا وا اون آو آو پاخه پ نه خدا وبول دي پختونو پسې مکی کی ټیک خبره ټیک خبره یا په وسواد کی کی یا په خبر کی کی یا با په باړه کی کی بالکل بالکل نو دغه شان هم زمنګ لیکوالو لپاره دي چې را دای داس یو شور په بایداري په دغه تخوي حالت سره تقنه حالت سره تقنه دغه ته وېږي بل بل او نو داسه سو امي داسه تغه کوي چې هغه راته وایي چې زمون کوشش هو د بایدارول د دبل سار نورک دا یو کلام دی عبدالقاهر جان اچګزې سیب زج چان وایټ کړم د دبي ته ها ها ایت وډالای کو بالکل د دبي کې ژوند کوي بالکل وایي ارمان یې ما کړه دې رنگ د جمال تاسو غوړی ا ارمانې ما کړه دې رنگ د جمال تاسو غوړی توري په ماس پینې شوې خوند د وسال تاسو غوړی حق زما دی چې د زړه په کور مې توره شپه ده خوب مال ناراضي یارم مشال تاسو غوړی ا تیر مننه او کا به نظر اغلم او تورکانی مناسب نی کافی نظر اغلم او تورکانی مناسب نی اذان ته زپ انتظارم بلال تاسو غواړی ډیر او په کار خدا دا چې زخمونه په زما او تدې ویني زما د سر نصاسی رومال تاسو غواړی ډیر سپار په کار خدا دا چې زخمونه په زما او تدې ویني زما د سر نصاسی رومال تاسو غواړی او چې کومې بیرې تا او به زما بچو ورګړي وس دا غي بیرې پسانګه کټال تاسو غواړی ډیر تیر ما نه نه چې دا ناوی توپ قابلیت پیغله مې بینور اگر زی دنا وی توپ قابلیت پیغلمي بینور غرزي مخمو د مخ پرنګ نه دي او خال تاس غواړي ک پختو شووي ک غیرت شوي نو مونکړدې حيا زماده میندو کار دی او شال آی تاس ډیراله ډیرم نننه جي او وټاي د خاورونه نسته کي زمام مور جوړوي روټای د خورونه نسته کی زما مور جوړوی او ای نامونه تاسو اخلي کمال تاسو غواړی او مرید منظر او د وطن جنډي په تاسو لګي جنات زمونږ رسيو هوري پسوال تاسو وای وای ډیر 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 نو ډیر زبر پسوا کوي ک زمون مطلب داده چ کم ماشالله تاسو شاعرانو ټول کوشش دغه کوي چې را د اولست د بایدارولو هغه کې زموږ خاوري زموږ ولست لپاره فائدین ووب ډیر زیاته خې دا خپلغه شایرمد کیو مطلب یو فرض دې د دې اغم پوره کی نو دا سه بالکل مینوال چې وخت شیزه سر پروگرام کې د دمي یو لندشان د مېلو زو موږ سره ډیر زو واپس راځو ځي ملګرو یو ځل به هر کلیبه ما پروگرام د مسافر او ستونزې روان دی د خیبر میډیا تېلېویژن دوباي سټوډیو نا امام منذر صاحب زمو سرناسته ډېر خوب مشهور شاعر دی او شاعري کې زیات اغا د خپل لس او د خپل خاوري ذکر امام منذر صاحب دا راته سوای چې شاعران ډېر دیو ټول خي ټول زمو رونه دي خوستا سو د چانه ډېر متاثر پدې شاعرانو کې کاغا پخوانی دي ک پکې پنو کوم دي ا درمننه زمرت بنري سه به درخصوال ده دا په دري وې سو تقسیم کو یعنی یو په خوانی شاعران یاد کم د په ما نس کی چکم دي کنه د یاد ک او د بنو جوانانو کی یاد کو چکمستی کنه د ټوله حق دغه و شي حق به حق دار ته ورسي نو پخوانو کی یا پر زرو کی چکم وفات شوي دي الله دی بخې په اغو کی زماده خو شاعر خو بس خو دې بالکل د غنكوم غنی خان دی آو... غنی خان زم ما ډېر شعر خو شاعر دی بیا چې کوم مطلب دویم سټیج راځي چې غیته موږ مډل سټیج وایو په دغه کې بیا رحمد الله سهيل خو شاعر دی ډېر زو شاعر دی په خو شاعر دی او زه خپل خو ما زه لږه خبرم وکړ او سنوکی او سنوکی هم ډېر خو لیکوالان شته دي ډېر خو لیکوالان شته کوثمان تاثیر سمرا دلی سمرات سیبا سویل ننګيال سیبا نو دا زم ما د خو شاعر دی دیر ښا ها داتې کوم دا سندره غاړي د هونرمندان دی په دیکم ډیر داسې چیا غي د شاعرین انتخاب کئ زبتاستوي ماتي سردار لی ټکر سی باندې وسوږ دا ثابت نه کیچېرا د ب کمزوري شاعری ما څنګه کوم خبره م وکي نو مطلب دا دی اغه پخپل باندې ډیر خملګریم دی وڅ 호텔 ideal دغه زمونه او په خپل زداغی چې سبا میاوردل نو غږه بیا د غنی بابا یا د احمدل بابا یا د رحمت شاه صاحب بالکل بالکل انا دا بای نو دغه شان د سندرغاړي چې دی څنګه تاسو وی دی بریک نه مخکې چیرې د لمپاکار دی چې انتخاب کوي د ښه شاعري بالکل په دې سندرغاړو کې د چانه داسې کم خوختي متاثر چیرې د غوی شاعري ګوري او بیا ریکارډ کینوست کم تاسو داسې ا څنګه تاسو بخپلو وی اډو که بسمته مه څنګه آسان کو جواب مرته آسان کو چې بدی کې خو ټکر سی یعنی اګه خاړو اډو اډو ثور نشتا اډو سر مثال یې نشته لکه ناخې ټکر سی کو واه کی څنګه تاسو وې چې اګه داسې یو پیغام را سولل د دی پورتن کام ته چې کاش چې داخله باندې پوښی نو یقین چې اوس کول له مكتب د ټکر څخه خپل ذات یو مكتب دی نو ټکر څخه بالکل څنګه تاسو وینئ د یو په اوروچ وي او بام باندې ناصړی دی بالکل دن علاوه کوم د هارون بادشاہ هارون بادشاہ هارون بادشاہ ډیر دی او ما یار سړی دی ما یار بالکل او د دین علاوه بل یو هم زم ما نظر کې ما نه خوږي د غدون علاوه دونك بالکل یو خداده چې هارون بادشاہ او د سردار علی ټکر شاعری ما کا انتخابي کید ار چا نوې او بیا د ویلو انداز درته هغه په شاعری پخپړه پويږي بالکل نو چې کله پويږي داغه په مقصد باندې نو داغه بیا انداز د سردالي ټکر سپ د ای پی اس په دی واقعیا باندې یو غزل ویلو او زما خلک ممتاز او رگزي اګه لیکلو oh, oh. نو هغه د سرداری ټکر سپزوک هغه واقعا داسو چاغه ډیر زړهغه خفقډي ده زه ته نو بیا دته کوم ویل نو تا به و چې زای یو فلم ګورم دا د دې چ سوي لکدا زګورمه پښکرین داس یانداسکی او دا ریک دا چې دا غو چې تا به چې د پخپلم چاړي او خلکم جوړي غا نه واقعا سو د صدرال ټکر او د هارن بچا د دواړه زه یو خبره اضافه په کیو کما ټکر سه د هارن بچا سه موسیقي په غوګونو او رنه غوګونو ورته ګوري پستګوبې یو ری پستګوبې یو ری او, آو, آو, آو. آو بل څه دا دا خطاب ځان ور کوم چې دا زما چې کوم دی کنه کې ال څه هغله دا زما کې ال څه هغله هندستان کې ال څهګل مشهور زما د کې ال څهګل دا خطاب چې کوم دا ټکر څه ور کوم او دی دی د حورن باشا ته ز دغه خطاب ور کوم رافي محمد رافي دا زما محمد رافي دی بالکل ډېر ډېر خا درته شاعر باندې حضور من دغه شونه لکړی دین دي علاوه کم چې قومي موږ د سويچ یغه لیکته چې هغه په خلکو کې او جذبه هغه یو خدای چې انقلابی دغه موږ د نه غواړو چې یو بل طرف ته لاړ شو کم چې حقیقت زمنګ د پختنو چې کم مشکلات کم زمنګ ستړي دي او د ډیر وخت نه را روان دي نو دا هم مطلب د دې ک په ډیر ښايرې کې ادا کیږي چې زمون ظلم وتم زمون د دې غ پتلګو دي خلکو تم پتلګینځم په دې حوالہه په سوه چره داسې دغه چې هغه د پښتنو د مشکلات را برسرکې واغه ادارو ته رسید کوم ځای ته چرسدل پکې ته رسید زمرد بنوري سي ډېر خلې خبره ده ډېر زبردسته خبره ده یو زلګی ما او ما په خیال څه په شاو ګوره مانه ما سره عملګري سو دي کنيشته دي یانه او ځلګي ما او پختنونو ته دغه شهور ورکوم چې تاسو په خپل وسایلو په جنای چې تاسو وسایل نن خلق لګیا دی خوري آه آه او, تاس تا او آه آه تاسو تر هغه غیره سمران نه ملوي تاسو خپل ګیس وګورئ خپل تیلو وګورئ خپل قوله وګورئ خپل تامبو وګورئ خپل سمرد وګورئ خپل سنگمر تاسو ولکه سنگمر دی تاسو خپل سنگمر وګورئ نختری وګورئ سوشوی اغي اغه چر تزی मतलब دا چې در موږ حق ته کدا چرې حق دا حقدار ته صحیح ملاو شو تاسو یقین وکړئ چې دي امارات او خلق به هله مزدورۍ درایسي بالکل دا مظافر بدل تک نه طلاق کیږي تبا کیږي دا پخپل کور کې مور سره په خور سره خپل کور کې پخپل سوري بناستي نو صدغه وېما چې دا سپګډ وړ د خلک سر دي بهشکا زه سیاسي خبر نه کوم نه دې پټایو خبر کوم بهشکا چې په ولاړ شي چرچا سره کیږي په ولاړ شي وه هر هغه ملګری سره هر هغه شخصیت سره په لار شي چې تاسو حق ورディسته وسایل وروړي چې تاسو وسایل غواړي نو هر هغه طالب زم چې هر پختون نامکامل دي تر څو په چاګه خپل وسایل پته نشته چې ما وسایل دي سره استعماليږي سوشل او دغه هغه حق سماره ما تراضې او کنه راضي نه راضي نو زم چې د تعلیم سره سره شایره سره سره استادې سره سره وکالت سره سره پروفیسره سره سره کچره من خپل بچو تخ خپل ماشومان تخ خپل وسایل خو یو دا زم موږ لپاره ډیر د فخر خبره ده رات دن کې نسل بخپل حق پس حضور م غوشته شي په جبر به م غوشته شي په رضا به م غوشته شي ها امام منظر سردار ته د واقعي کم زمون سرکاري سکولونو چې کم سلیبس ته پخته جبه خو پکوس شتده هم خو برحال هغه اهمیت تر نوور کې چې کم نورو مضمونو تر کې زمون مورنۍ شپه دا او مطلب دا چې دې ته اهمیت ډېر سیسونه پمرنۍ شپه کې نو اوبه ډېر زیات خو لکه افغانستان کې ډېر سیسونه دي تاسوع کاند ناشې مکتبونو کې نو هغه په خپل مورنۍ شپه کې نو هغه خلک په ډېر خپ و شي نور مونږ دا نه وې ټوله جبه از د کول غواړي دا د ځوان د تیرو ضرورت ته او بالکل خو د مورنۍ جبه ته زیات اهمیت ورکول پس کولونو کې کالجونو کې په عام دغه کې پدی باندې وسو دا خبر هغه ځکه چې ما چې تاسو چاینا ته وګورئ، جاپان ته وګورئ، یا جرمنی ته وګورئ، یا فرانس ته وګورئ، کنه جی، هغه نن سبا ډیولاپ ملکونه دی غي ترقیک کړي ده. ای په یو بام ولاړ دی. خو هغه خپل ژوند د هیره کړي. خپل مورنۍ ژوند کې دی غي تعلیم هم دی، دفتر هم, دفتر هم, کار هم دی، کار روزګار هم دی. نو زه دا به ما چې د ډېر خې مخې راغلي، زموږ د پښتانه چې کوم مشران دي، د ډېر خې مخې را دی سملی ته ورسېدل سملی کې کی کیناستل او زموږ د د کام پرستم پکې کی کیناستل. خو ارغه چې هغه مینا غو محبت خپل جب سره غيونو کو غنينو کولې شو په وخت کې نو د دې وجه دره چې ساغي سوستي سور په سي عوام سوسته نو مطلب دا چې مونږه مغه جهما جهمي ګرمي د خپل جب لپاره نشته چې مونږه وروزو مونږه د خپل مطالبه او خپل حق او غوړو د خپل جب د پ مونږه هم نشته او په دوه کې هم نشته په مشرانو کې هم نشته نو بس پات یو په افغانستان کې تاسو ګورې جی تاسو په پورتو پاسې خبرم نشي کوله alternator یو یو سړی که تاسو یو پورتو په مخ کې تاسو پورتو چې پاسې خبر هو کې مې یقینو کې چې تاسو سره جنگ کوي بالکل جنگ کوي او خپل اول پدي تاسو ګوره په سوشل میډیا موږ خپل جباو شرما ولا موږ د سکو د سدي نه موږ اوله سوجه واغه فکر نشته او مشران که خو خود نشته په دغه د خبره پاتېږي بالکل ډیره زبردست خبره منوالو صبح یو د میلا ا واخ شوه د دې مونسروس لیزر واپس راځو بیا ملوي <مترجم> جې ملګرو یو ځل بیا هر کله پروګرام د مسافر او ستونزې تصور او زما یقین دی چې مونږتون کې دا, دا وخت کې د نړې په ګوډ په کې چرچا چر ته چناستی نو غیب د پروګرام نه خوندونه ترلاسه کوي امام ممزر صاحب زمو سره ناست او پښتو او شاعری باندې ته پختو موسکی باندې په شاعرانو باندې زمو په ولسی چې ستونځي پائے ډېر ګټوره خبره اوشوله او اوس په امام منظر سردار ته وای شي لستهو کالونه د استري نظریه کم د مواصلاتو د نو سوشل میډیا دا مختلف اف پلاتفورمز دی لګیا دي خلکو ته ډېر ګټه تر لاسکړي زمو پښتانه یو بلته مطلب یي سیاسی ګوند په بل پسل کې بل په بل پسل کې دنه علاوه عام زمو پښتونرونه چي دي نو هغه په یوه بل پسل کې حالنکې زداوی مکه د پولی نه اخو ده او کدي خو پښتون یوه دي مونږ رونه یو انا هغه وي خیبر درخولار دتلو راتلو ده په کابل په خبر کې افغان یوه دي نو به مونږ ولي یو بل مطلب دا سبا دې ردی او کنزلي کوه غو سوشل میډیا استعمال غلط کو نو د سوشل میډیا په خی استعمال وس خبره کوي بېلکل تاسو دې ټوله خبره اوکا چې دا خو زمونږ د فائدې لپاره دا شې راغله دي سوشل میډیا او بل, آو آو بل داس داس آو. آو. دا دا دی یو گلوبل ویلج و کو دنیا گلوبل ویلج ان لاس داس اکانومری کی تواسیره او لاس داس اکانو جاپان تواسیره دا خو دمو نه فائدې لپاره دی که نه تاسو نه خبر شم تاسو ما نه خبر شوی ټیک شو نو بیا په دې کې داسه غلط تهمې دی مونږ دی, مون دی پختنو پیدا کړی دی نور چاناجی مونږ دی پختنو پیدا کړی دی چې په خپل کور کې او بل په سله کې ا دی او دا سه یو بل سره لګی دی چې زه خپاشم دی لرتهم او برتهم چې د خدای مسلمانانو تاسو کو دی یو غریقه لکی یو بلار دی یو بابا اولاد دی تا څو چا غلط کړی تا څو چا غلط کړی خو دې کې داسې عناصر شته چې هغه ام دغه غلطي موږ پیدا کایو دغه حکومت دوري دا غا... کوم لریواله دی هغه په موږ په دوړوونو کې پیدا کای نو دا به یو ریکوست دی پورتن او ته کوم چې برائے مہربانی موږ زکه پاتی او موږ زکه روست او موږ زکه د دنیا دی, دی خلک ماریخته ورسيده بالکل اومون له اوس په دې کومري تن شوخاته دک وجر چې مونږه څخه فاتيو چې مونږ فقور کې دیو بلخ په و هو لګیایو برائے مهربانی خدای تو غوړی پښتنو ک لریایي ک بريایي رونه ای دیو بابا اولاد دی دا چې یو کوي چې دا په سوشل میډیا باندې په بل پسې دا بکواسات دا غلیز د زبانونا دا د کنزلي دا بالکل مکه وي زکه چې کابل خوګيږي نو پیښور نه بچغخی خامه خبري او پیښور خوګيږي نو قابل به خامه درد ديږي دا مونږ یو رڼا یو دینه بغیر نه کیږي او قابل کې چې امن وږي د یو خبريات ساتنه په پوره ايشیا کې به امن وي نو مونږ یو رڼا یو د غز یو یو, یو, یو ریکوست وکوم چې مهرباني وکړئ پوهتانو چې د خپل جبي په کنټرول کې وساتاي خپل قابو کې وساتاي ځکه چې خپل جبا هم قلا ده هم بلاده دا څه نشي چې یو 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 لوی الخليج پیدا شي په دوړو پوهتانو رونو کې الله دې هغه وخت نراولي درمانه با دی ډیر ډیر نو اوسره ته پروگرام د سي اخري مرحله ته او لا نو زوې مته کبل داس یو کلام زموږه تون کې ناشتي په انتظار به جی سره ترونه کوی خا جی خان ا درمانه نه زمرود بنيري سب او د پروگرام په اخر کې به زو د یو کلام اوران دګه ما التاف سن التاف سب ماوري بایو ورکځون کوي هغه ته بلای کې مو او هي سارا سارا منیر همدرد سه به اوفرلی افسر سپ عمان مسقط کې دیږي خپلو نیمګړو ارمانو نو تورغړا وتل خپلو نیمګړو ارمانو نو تورغړا وتل لیونی جاړي دیوالونو ته ورغړا وته وريا زوبيا پدنګ غغرونو سينی واچولیا غدي غرونه بارانونو ته ورغړا وته او ډیر علالت نفس سندر په ها کورا سيدا سازونو چې کړه تارونو ته تا ورغړا وتل پردی او چا تشوي زلزل شو زمکه وره پیدا مخې خکار کړه غرونه غرونو, غرونو ته ورغړا وتل سترګو د کړه د پمینس کې دلالت دواړه تا سړکی نیتون ګناحونو ته ورغړا وتل او سمره عظیمی صدقې د محبت وته لیونیا غرد دارونو ته ورغړا وتل ته نه مننه چې بچراغونو کې د ځوان جذبه په دم رازم پاسومره فخر طوفانونو تورغاړه وتل سر کافرانو په دس کې ګرځي او مليدل د خلکو حساس کې د خلونو تورغاړه وتل ډیر ډیر مننه داخلك اوساته هم د بې انقلاب راولي دا چې د غم د سین موجونو تورغاړه وتل د خلکو نن جوړي جانان باندې ایمان وروړي سپټ جڑا جڑا منځونو تورغاړه وتل اوه مننه ماویل کې دیشک اختر یو زنیم خبر خو خلک یو بل تورونو تورغاړه وتل واغ د وینم د منظر دوریت غزل شیرونه دا سندر غاړو اوازونه ته ور غاړو دل زبردست زبانی چې او ز بداو په بخپل کتون کو تا چې دا امام ممذر صاحب چې کوم شعرونه دي نو د زړه ټکور دي او به هر حال دای زپتاس له مجه شعران ډیر دي خوب د دې شاعري چې تاسو ګور نه پای کې بخپل ولس او خپل خاور او د خپل پښتون او چې کوم غاستونځي دي مشکلات یې هغه وګوره د پروګرام اخر کې ما ظلموته زمو پښتون او زمو رونو خويندو ته سبداسه وایي چې را د خپلې جبه حوالے سره زموږ د پښتو حوالے سره زموږ د کلتور حوالے سره سبداسه پیغام ستاسو ذهن کې بچا بله ډیر مانا جی خپل پښتون او د اکثر مون پیغامونه ورکو او ولادي وکړي عمل پیو کې ا اخرکه بز زده خوله پوښتنو ته و ما کدلته دي کهلته دي چه چی... یو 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 مهربانيو کوي بس خودی ته ګوري چې دا خپل کی چې دا تاسو کوم زوینم په سوشل میډیا چې دا کوم یو بل پس تاسو کوم خبرې کوي دا کوم کومه کنځل کوي دا کوم بکواس کوي برا مهرباني خودی ته ګوري دغه شی د منځوباسي دغه نیفاک د منځوباسي محبتونه خو را کوي منی خو را کوي زکه چې دا ژوند چې دا, دا, دا منی ته ډیر زیات مختصر دي په دې کې موږ دښمنانه نشو پالل ډیر مختصر او ژوند دی نو پرې مېرمانی چې هر پښتن هر پښتن کاغره هر ځای دی کاغره جنوبی پښتن خو دی کاغره لرد دی او ګرد دی خو په خپل کې محبتونه خو راکې یو شی یو موټه شی یو اتفاق یو اتحاد وختونه تقبل ځانونه خو راخپل څنګه وروڼه خپل مورشيور توخې په لمتور توخې خپل ویني ور توخې نو چې موږ خلک راشو موږ لارې جوړي کی او په موږ تیر شي او بیا موږ غا زیر کی منګ زارونه زیر, زیر تمور کوي زارونه او چت کوي یو خپل بام تورسه یو خپل مقام تورسه ځکه چې موږ عبدالی د خوشحال د میرویس بابا اولاد یو هغه په ډیرو چت مقام ولاړو په کار چې موږ د غیسترګي غی پټکی د غی شملي وخت نن کو ډیر مننه ډیر مننه منظر سه تاثراله زمون کتم کو ته ډیره ګټوري خبره تاثر ډیره خص تاثر شاعری دا او الله دې تاسو هميشه خوشاله رې چوم دغه شاند خپل اولس خدمت د خپل قلم په ذریعه او د خپل شاعري په ذریعه باندې ډیر سال ډیر ملګرو دا داود ننوسي پروګرام د مسافر او پښتنو په دغه خبرو شي په خپل ژبه باندې مشورې زمو د پختونو په مشکلاتو باندې مشورې زغم د کوم بدبختی چې د پاغي زمو یقین دي چې د امام ممزر د دي خسته خبر او د خسته شاعري نه زمو کتن کو ډیر معلومات ترلاسه کړی برګرام وخت پای ته رسید کله جوړ راکونو بل هفته د یو نوې خبروونه سره د نوې مل مسره د نوو معلوماتو سره با استاذ درانه خدمت کې حاضرې گو تر هې وخت پورې بل الله سبحانه خپل کور باز امرت باندې اجازه ورکړي د الله په نام